رحمان الرحیم الحمدلله نن د خوشحالی ورځ ده ټول امت مسلمات د دې د اشغال خاتمی مبارکی ورکو او ټول امت مسلمات موږ داد او اطمینان ورکو سی لله الحمد موږ امنیتی زواکونه هر چیرته جای په جای دی هر وخت شپه ورځ د ټولو په خدمت کې دی او دغه مبارکی دی ټول امت مسلمان لپاره دمون مبارکی دی قبول کی او الله فاک دی دا خوشحالی دی موږ تاسو دایم او قائم و لري او داد او اطمینان ورکو چې ان شاء الله دا خوشحالی به موږ تاسو دایم او قائم وي. Yeah.